غازی صاحب ستړي مشي پښتنه مکوله چې نخته په کومه ساحه کې شوې ده او امنیتي منابع څه وایي چې پاکستانی نظامیان څنګه د افغان امنیتي ځواکونو سره په جګړه کې مخامخ شوي دي؟ مننه آشنا صاحب. جګړه پرون مازیګر تقریبا په 3 بجو د ناړې ولسوالۍ د دوکلام په ساحه کې چې دغه ته یو خوړ دی او د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ دغه سي دغه خوړ یو سرحد دی، نو په دغه ساحه کې رامنځته شوې ده. امنیتي چارواکو ویل چې د پاکستانی ځواکونو په پوسټه کې کومه مرمۍ د یو د پاوس په یو سرتیري لګیدلې و او د پاکستانی پاوس سرتیرو داسې ګمان کړو چې د افغان ځواکونو کړی ده، نو دوی ویل چې دا غن اورسته جګړه پیل شو او په موږ بریډ وکړه. د جګړې پترس کې د کونړ امنیت قومندان عبدالحبیب سید خیل په وینا چې دوا افغان سرتیري په دغه جګړه کې وژل شوی دي او درې کسان نور ټپیان دي، او دوی ویل دي چې درې ولسی خلک چې د دوکلام په بازار کې وو او پاکستانی ځواکونو په دغه بازار باندې بریډونه پیل کړل د سپکو او درنو وسلو په دې کې دغه درې کسان ملکیان هم زخمیان شوی دي، ځینې دوکانونه هم سوځېدلې دي په دغه. بله غازی صاحب، آیا امنیتي چارواکو داسې څه ویلي دي؟ البته افغان امنیتي چارواکو هم چې په لویه سطحه باندې د پاکستانی نظامیانو د خوانه په کونړ باندې د راکټي بریدونو یا وسلوالو مداخلو د مخنیوي لپاره باید څه شی وکړي یا څه شی په پلان کې لري؟ بله، د کونړ امنیت مندان او د ملي اردو ځواکونو په وار وار ویلي دي چې خپل لوړ مقامات خبر کړي دي. څو ورځې وړاندې په ننګرهار کې په ختیځو کې د سرحدي پولیسو لوی قومندان هم کانفرنس ورکړ، هغه ویل چې خپل لوړ مقامات په دې مسله خبر کړي دي چې تهدیدات د پاکستان د لوري نه زیات دي او د کونړ په ځینو ساحو باندې او د ننګرهار اوس هم د پاکستان له توغندیز بریدونه روان دي، او دوی وایي چې حکومت باید په لوړه کچه دغه مسلې حل کړي. آیا داسې معلومات تاسو ته رسیدلي دي چې د پاکستان د خوانه په دې اړه څه ویل شوي دي چې دوی ولې د راکټي بریدونه کوي؟ د پاکستان له خوانه که څه هم تازه کومه تبصره نه ده شوې، خو پخوا د پاکستان حکومت ویلي چې دغه تا د پاکستانی طالبان دي په افغان غاړه کې، او دوی د پاکستانی ځواکونو په پوسټو باندې بریدونه کوي، نو ځکه دا غاړه په نخښه کوي او دلته بیا ځینې تورنۍ هم په نخښه کوي او هغه هم لګیږي. په سیمه کې د امریکا غاک خبریال ذبیح الله غازی معلوماتو نه ډیره مننه کوروده.